بسم الله الرحمن الرحیم. تیر سر کې موږ تاسې د دایرې د وتر حالتونه ولوستل، د دایرې د وتر خواص مو ولوستل چې کوم حالت کې یو له بل سره قرار درلود، کوم حالت کې یو له بل سره ووت و، دا حالتونه موږ تاسې ولوستل. اوس هم موږ تاسې نن ورځ موږ تاسې د دایرې د شعاع خواص ولرو. د دایرې د شعاع خواص په دایرې کې چې شعاع کوم خاصیتونه لري د مماس سره نو هغه موږ تاسې ولرو. امروز درس ما شما خواص شعاع در دایره می‌خوانیم که شعاع در دایره چه خصوصیت داره، چه حالت‌ها داره و نمونه ما شما می‌خوانیم. میگه که در یک شکل شما سعی بکنید در یک شکل علمی شکل دایره است، در علمی کدام تقسیماتی شده شعاع رسم شده و نمونه شما تحلیل بکنید. او ای خط علمی خط، او بی خط یا علمی شعاع و او سی خط. علمی شعاعها ما شما در یک دایره داریم. پس یک مستقیم خط به نام دلتا که مسمى شده علمی چی خصوصیت داره، چی حالات داره که علمی دایره و که علمی خط او بی چی حالات داره، چی خصوصیت داره علمی شما معلوم بکنید. ما شما که سعی بکنیم در علمی دایره او ای خط یک شعاع هست، او بی خط یک شعاع هست، او سی خط هم یک شعاع است. پس در اینمی یک مستقیم خط به نامی که دلتا مسمى شده نامگذاری شده. اینمی که اینمی خط که اینمی دایره در یک نقطه به نام که بی مسمى است که اینمی بی نقطه مماس شده. خب اینمی حالت خوب برای ما شما معلوم شده. اینمی میفهمیم که اینمی آخر شما گرفته بزنیم. پس میم طرف یک قضیه اینمی جا برای ما شما یک فعالیت دادم که یک دایره و یک مستقیم خط که به نام دلتا مسمى شده یک شده. اینمی چه حالات داره؟ اینمی یک گفته که یک دایره ترسیم بکنی و در اینمی دایره یک شعاع ترسیم بکنی که یا بیرون از دایره یک مستقیم خط ترسیم بکنی که اونمو در نقطه تی باید مماس شود. مماس شده باشه که اینمی دایره. خب اینمی جن در نقطه تی اینمی مستقیم خط به نامی که دلتا است اونمو مماس است، مماس شده. خب پس گفته که دیگه به نامی چی A, B و C و D که اینمی که مثلا مستقیم خط عمودن که بینمی مماس عمود شده از مرکز که میایم. پس اینمی دیگه مستقیم خط هم شما رسم بکنید. اینمی مستقیم خط که به نامی اینمی جه او A, او B, او C, او D اینمی جه ما شما ترسیم میکنیم. اینمی چی حالات داره، چی خصوصیت داره که اینمی مستقیم خط که در نقطه چی مماس شده که اینمی دایره. خب من این طرفی قضیه باز انشاءالله اینمی کلش واضح میشم. در اینمی قضیه برای ما شما گفته که دلته موږ تاسو ته په دې قضیه کې ویلي دي چې د دایرې شعاع د تماس په ټکي کې پر مماس عمود ده. د دایرې شعاع دغه شعاع شي. د دایرې شعاع د دایرې د تماس په ټکي کې له هغه مماس سره څه ده عمود ده، پر هغه باندې عمود ده. هر کچیر مثلا دلته موږ تاسو مماس ولرو کې دلته ولرو له مرکز څخه کوم یو شعاع موږ تاسو ترسیم کړی ده هغه به حتما د مماس په نقطه کې په دغه مماس خط باندې عمود وي. اینمی چې گفته که شعاع دایره در نقطه تماس مماس خط که است، خط مستقیم مماس که است، اینمی شعاع بر اونمون نقطه تماس شده مماس شده سر اینمی مستقیم خط عمود است. اینمی شعاع بر اینمی خط عمود است. در کدام نقطه؟ در نقطه تماس شده، در نقطه مماس شده و اونمون نقطه عمود است. پس ما شما گفته میتونیم اینمی جان
اوتی خط خرد است. یعنی خطا که ما شما ترسیم کردیم، یعنی ما شما میبینیم که اوتی خط خرد است از چی؟ از او بی. یعنی او بی خط یعنی خرد است، چرا که یعنی کلان است دیگه. یعنی او بی خط باز خرد است یا خردتر است از چی؟ از او ای خط. اوتی خط خرد است از چی؟ از او سی خط، از یعنی خرد است. اوتی خط خرد است از چی؟ او دی. که خوب یعنی باز میگیم که او سی خط هم خرد است از چی؟ از او دی. خوب که او سی خط خرد شد از یعنی پس معلوم است که یعنی اوتی خط معلوم است که خرد است. یعنی چرا که امتداد یافته شده. یعنی خطای او دی، او سی، او بی، او ای یعنی امتداد یافته شده. کلان است از چی؟ از اوتی. دلته موږ تاسې لولو چې د اوتی خط پر دغه مماس باندې عمود ده او همدارنګه اوتی خط کوچنی ده، اوړ ده له چیز څخه؟ له او بي خط څخه. ولې؟ دا نسبت دې ته څه؟ اوږده. اوتی خط بیا کوچنی ده له سی څخه له او ای څخه، همدارنګه او بي خط هم کوچنی ده له سی څخه له او ای خط څخه کوچنی ده. همدارنګه د بل طرف ته که هم راواړو اوتی خط کوچنی ده، اور ده، کم ده له چیز څخه؟ له او سی خط څخه. همدارنګه او سی خط هم بیا کوچنی ده له چیز څخه؟ له او بي خط څخه. نو دلته موږ تاسې وایو چې دلته که چیرې وګورو چې دا فاصله کوچنۍ ده، د اوټي فاصله کوچنۍ ده له چي څخه؟ له نورو فاصلو څخه. نو معلومه شوه چې دغه اوټي خط اومده پر چش باندې؟ پر دلتا خط باندې. پس که ما شما اینمی صحیح بکنیم که اوتی فاصله خرد است از اینمی مستقیم خطا که ما شما ترسیم کردیم از همه خردتر است. پس معلوم میشه که اوتی خط اومده است سری چی؟ سری مستقیم خط دلتا. خب میایم طرف یک دو تا مثال ما شما حل میکنیم، پس انشاءالله اینمی دیگه هم اینمی واضح میشه. مثال برای ما شما داده که یک اینمی جای ما شما میبینیم که در دلتا مستقیم کرشه در پرتکی که پچش بند به دایره بند مماس ده. اینمی خط مستقیم دلتا مماس است در کدام نقطه؟ در نقطه A. که اینمی دایره اینمی مستقیم خط دلتا مماس شده. خب اینمی که مماس شده در اینمی نقطه، پس ما شما میبینیم یک مثلث ما شما داریم در اینمی شکل. یا مثلث دارم و متاسفه دیده که چی دا OAB یا AOB مثلث متاسفه دارم. دی مثلث که متاسفه گورو یا AOB زاویه متاسفه دارم چی ودا مساوی ده لچو سره لشپیته درجه سره مساوی ده. او نو تاسو چی پیدا کید؟ ایکس زاویه پیدا کید. دغه نامعلومه ده. نمی که برای ما شما گفته که در نمی مثلث AOB مثلث زاویه AOB زاویه 60 درجه است. پس شما معلوم کنید چی؟ زاویه X را پیدا بکنید. خب اینمی که ما شما میبینیم که اینمی 60 درجه شد و اینمی زاویه A 90 درجه است. چرا؟ که اینمی شعاع در اینمی مماس عمود است که عمود شده معلوم دار است که اینمی 90 درجه است. خب او A سری دلتا خط یا AB عمود است، زاویه Y چند شد؟ 90 درجه. میاییم یک اینمی مجموعه زاویه یک مثلث چند درجه است؟ 180 درجه است. مجموعه کل یک مثلث چند درجه است؟ 180 درجه. خب در اینمی که 180 درجه شد، اینمی 90 درجه و این هم 60 درجه. پس اینمی ما شما پیدا میکنیم. اینمی دو تا را جمع میکنیم، از 180 اینمی مجموعه را تفریق میکنیم و اینمی زاویه X برای ما شما به دست میآید. او زاویه جمع X زاویه، او زاویه جمع X زاویه جمع Y زاویه مساوی به چند؟ 180. چرا ما شما گفته بودیم که مساحت یک مثلث زاویه های یک مثلث مجموعه که ما شما پیدا میکنیم اون مجموعه چند میاره؟ 180 درجه مجموعهش. خب او زاویه 60 درجه است، X نامعلوم است.
و وای زاویه چند است؟ 90 درجه. خب اینمی که ما شما معلوم بکنیم 60 و 90 چند میشه؟ 150. خب 180 مکمل زاویه مجموعی یک مثلث است. پس x را که ما شما معلوم میکنیم، نمی 150 را ما شما تبدیل میکنیم طرف مساوات راست. خب x مساوی میشه 180 منفی 150. از 180 که ما شما 150 را تفریق بکنیم چند به دست میاد؟ x مساوی میشه به 30 درجه. خب اینمی زاویه هم معلوم شد که زاویه x مساوی به چند است؟ 30 درجه. پس اگر ما شما امتحان میکنیم که یه حقیقتا اینمی 180 درجه میشه نمیشه؟ 30 جمع 60 90 جمع 90 180 درجه میشه. خب این معلوم شد. مثال دوم برای ما شما گفته. دویم مثال مشترک ویل دیچی یو گفته که دلته موږ تاسو ویل دي چې په شکل کې د دلتا مستقیمه کرشه د سی او آر پر دایره مماس ده. صحیح ده. دلته په ام په نقطه کې د مستقیمه کرشه مماس ده. که چیرې او ام دغه عمودي کرښه 4 یونټه وي، 4 واحده وي، 4 سانتي متره وي، 4 ملي متره وي، هر څومره چې 4 متره 4 کیلومتره هر څومره چې او ام فاصله دومره ده. همدارنګه او ان فاصله او ان چې وتر د په دې مثلث کې 15 واحده ده، اوږدوالی ولري. د ام ان اوږدوالی تاسو پیدا کړئ، ام ان فاصله تاسو پیدا کړئ. دلته موږ تاسو ګورو د فیثاغورس قضیې څخه موږ تاسو لرو چې د یو قایمه زاویه مثلث کې د وتر مربع مساوي کېږي د دوه قایمو زولو مربعاتو په مجموعه سره مساوي کېږي. د فیثاغورس قضیه موږ تاسو لوستې ده. اینمی که برای ما شما گفته که یک مثلث داده شده و اینمی جا یک مستقیم خطی به نام دلتا است. اینمی کتی اینمی دایره مماس است در نقطه ام. خب اینمی که مماس شده و گفته که دو تا اینمی دو مستقیم خط برای ما شما داده که او ام مساوی است به 4 یونیت 4 واحد، او ان مساوی است اینمی وتر در اینمی مثلث 5 واحد و شما چه پیدا بکنید؟ اینمی ام ان شما باید پیدا بکنید. خط مستقیم یعنی فاصله مستقیم خط ام ان شما باید پیدا بکنید. خب از قضیه فیثاغورس ما شما پیدا کردیم میتونیم که وتر مربع مساوی بود به اینمی اضلاع دوی قائمه و نمره مربع میکنیم و جمع میکنیم، مجموعش پیدا میکنیم. خب او ان مربع مساوی است او ام مربع جمع ام ان مربع. اینمی را از قضیه چی؟ از قضیه فیثاغورس ام ان مربع مساوی است. ما شما اینمی ام ان پیدا میکنیم. یعنی دو تا برای ما شما داده که 4 یونیت و 5 یونیت است. ام ان مربع مساوی است بجای او ان ما شما قیمت میگذاریم. او ان چند است؟ 5 مربع و او ام چند است؟ 4 مربع. اینمی را منفی میکنیم چرا که اینمی ما شما اینمی طرف آوردیم انتقال کردیم. خب 5 که مربع بکنیم ام ان مساوی است 5 مربع بکنیم 25 منفی 4 را که مربع بکنیم 16. 16 و 25 چند میشه؟ 16 و 5 را که مربع کردیم 25 و 4 را که مربع کنیم 16. پس از 25 16 را تفریق میکنیم. چند به دست میاد؟ 9. چند به دست میاد؟ 9 به دست میاد. خب اینمی 9 که به دست آوردیم پس اطراف دو طرف مربع جذر میگیریم. ام ان مربع را هم جذر مربع را میگیریم و 9 را هم جذر مربع میگیریم. یعنی میره که از مربع جذر بکشیم چند به دست میاد؟ 3 به دست میاد. پس اینمی ما شما میگیم پس خلاص د دایره شعاع د تماس په ټکي کې پر مماس عمود ده. د دایره شعاع د مماس په ټکي کې پر د چیش باندې پر مماس باندې عمود ده. یعنی شعاع دایره در نقطه تماس سر نمی مماس خط یا نمی مماس مستقیم خط عمود می باشه. صحیح شد؟
دیگه گفته که هر مماس به هر شعاع چې د تماس د ټکي څخه تیریږي عموده ده. دا خبره ده چې دغه شعاع چې ده هغه مماس چې دغه شعاع څخه د تماس د ټکي تیریږي هغه چې ده عموده ده. یعنی میشه بود درس امروزه ما شما می طرفی یعنی سوالات یا کارخانگی یعنی چند تا سوال هستن یعنی شما باید حل بکنیم. دو تا سوالا داریم یعنی اشکالم شکل هم برای ما شما داده یعنی شما باید حل بکنیم.